قصه آدم علیه السلام و بستن قضای نظر او را. از مراعات سریح النهی و ترک النهی، نهی دلتسته و ترک النهی و تاویل. بل بشر کو علم الاسماء بگاست، صد هزاران علمش اندر هر رگاست. اسمی هر چیزی چنان کان چیزی هست، تا با پایان جان او را داد و دست. هر لقب کو داد آن مبدل نشود، آن کی جستش خواند او کاهل نشود. جلال الدین رومی رحمت اللہ تعالی علیہ مبارک دا حیواناتو تعلق دا حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام سره چی د دوی تعلق دا غسر د زړه تعلق وو، او د دوی خدمت د حضرت سلیمان علیه السلام په حضور کې چې موږ ستاسو خدمت کوو، دا پر طریقه د تکبر، پر طریقه د هستۍ وو، د اظهار او د شهرت نه وو چې دوی دا هنرونه ښکاره کول، بلکه د پاره د دیو چې موږ د خدمت وکړو. بیا د مبارک ذکر کړل چې په پای کې د هدهد مرغه نوبت را ورسېدی، هغه م خپل کمال ښکاره کړي، لیکن کاغی پر هغه باندې اعتراض وکړي چې دا سمه خبره نه کوي، ځکه چې دی خو په خپل دام کې هر وخت موږ وینو چې دی ګرفتار یې، چې دی د مځکې لانجې اوبه ویني، نو دا دانه او دام څنګه نه ویني؟ نو دی په هغه اوله دعوه کې چې ده دا خبره وکړه دی خلاف وایي. سلیمان علیه السلام ده ته وویل چې دا مرغه خو داسې وایي، تا په اول وارې کې په لوښي کې هغه خاوره واچول، تا باید احتیاط کړی وای. دا اوله خبره چې د احتیاط وای سمه خبره وای. هغه هدهد په جواب کې ورته وویل چې ای شاه، زه داسې نه کوم، ما کې چې کوم هنر دی که هغه نه و زما سر را پرېکړه. اصل که هغوی چې ده د تقدیر الهي څخه، د قضای الهي څخه انکار لري، دا خو الله تعالی جل وعلا چې په یو چا یو شی ونه ویني، عقل یې کوراکي، نو موږ هغه دان ته پام نسي، دانې ته مو پام وي. دا تقدیر د هغسې تللی دی، موږ ګرفتاره سو او پاتې سو. از موږ خپل کمال چې دی هغه پر خپل ځای دی، دغسې نه ده لکه دا دی چې قیاسیي. بیا د مبارک ذکر کړله من ببینم دام را اندر هوا، گر نفوش چشم اکلم را قضا. چې دا تقدیر الهی جل وعلا چې دغسې فیصله وکړي، پوهیې بیکاره وګرځي، سپوږمۍ یې توره وګرځي، لمر یې هم دغه رقم. نو خیر چې دی دغه کاغۍ دا خبره کوي، دا هم په تقدیر کې دغه سوې ده، زه درته غږ نه کوم، لیکن خبره پر حقیقت نه ده بنا. دا خو په آخر کې ذکر شوه. اوس مولانا صاحب مبارک د هغه د وضاحت دپاره دا ذکر کوي چې تقدیر چې تللی د انسان عقل محوس دا بیا دی وروسته هم ښه وضاحت کوي. هغه د حضرت آدم علیه الصلاۃ والسلام مبارک چې صریح نهی ورته سوی وي چې ته به دغه شی نه خورې، لیکن دا صریح نهی سره سره د هغه وضاحت سره سره هغه دی د هغه څخه یې مخالفت وکړي. نو چې مخالفت یې وکړي،
څه کیفیت ورته پیر سو هغه خو پیر سو لیکن تقدیره فیصله د هغه سه سوی و فیصله چې وسی نو د انسان نظر کو تا و ګرځي بیا د وروسته مبارک وای چې دلته د کبل ځای بیا ځای ذکر کوي چې د الله تعالی چې یو فیصله کړي په دا وخت کې خو د ده عقل سالم وي پوهي الله تعالی عقل محو کړي اکار وسي وروسته وای دا ما څنګه کار وکړي دا زه نسولم پوه ما باید دا کار نه وای کړي ځان ته نسبت وکړي وای زه نسوم پوه یعنی په دغه وخت کې چې الله تعالی خپله فیصله صادروي د ده څخه عقل صلف کړي اشی وسي وروسته بیرته عقل ورته راسي نو دی اریان تللی چې ما دا کار څنګه وکړي دا خو ما نه کاوه هلته فیصله د ذات الهي جل وعلا دغسې سوي نو دوی د دغسې وضاحت دپاره د حضرت آدم علیه الصلاة وسلام مبارک واقعه ذکر کوي که کیسه آدم علیه الصلاة وسلام وبستنې قضا نظر اورا ویتړی قضا او تقدیر د ده فکر یې وروتړی د څه څخه از مراعات صریح نهی د مراعات کولو څخه د هغه صریح نه چې لا تقربو هذه الشجره و ترک نهی دا وروسته نهی بیاسته و ترک نهی او ترک د نهی وکی و تعویل او د څه شي وکی وروسته تعویل وکی او د هغه وضاحت کوي وای بول بشر هغه پلار د بشر چې پلار د انسانانو دی اصل د انسانانو دی کوچ د مبارک چې دی علم الاسما بگاست د ده په سر کې الله تعالی د سرداری تاج ورشي دی بگ د سرداری ته وای سردار ته وای د سرداری تاج د علم الاسما ورشي دی دا علم الاسما دا خو منسوسی خبره ده په قران کریم کې ذکر ده او وجه د فضیلت پر ملائکه و چې راغلی دی دغه علم الاسما دی نو علم الاسما دای د سرداری هغه نشان دی هغه تاج دی چې د ده مبارک په سر کې الله تعالی ورشي دی څنګه تاج دی اوس دی دغه وضاحت کی چې صد هزاران علم علمش اندر هر رګه سل زر علمونه د ده مبارک په هر رګ کې پراته وه هغه چې در آخرت در ورځې پورې موږ ته یېسه تېره ورځ ذکر کړه بعضې وایي چې واقعات چې کېږي د هغه معلومات یې ورکړي بعضې وایي د اولادو معلومات یې ورکړي چې دغه به نیک وي دغه به بد وي دا به داسې وي دا د پلانکي زوی دی هغه د پلانکي زوی دی یا د هر شي صفات یې ورته ذکر کړی چې دغه دغه شان پیدا کېږي دا دغه صفات لري دغه بدۍ لري بعضې وایي ټوله ژبې د ده مبارکې زده وې قاضي ثناءالله صاحب رحمت الله تعالی علیه مبارک دا ټوله ذکر کړي دي لیکن د هغه رایه بله ده وروسته ذکر کوي نو اسمی هر چیزی چنان کان چیزو هست تا به پایان جان اورا داد و دست ده مبارک وای جلال الدین رومی صاحب چې دته چې الله تعالی دا معلومات د اسما ورکړی دی داسې نه دی ورکړی لکه دا زموږ معلومات اوس زموږ معلومات د شیانو لرو یا سمې نه لرو وروسته یې دی وضاحت کوي د ده مبارک داسې معلومات نه وو نو اسم هر چیزی چنان کان چیزو هست نوم د هر شی لکه څنګه چې دا شی دی تا به پایان جان اورا داد و دست تا به پایان در پای پوری جان اورا داد و دست د خپل روح و حضرت آدم علیه الصلاة والسلام ته لاس ورکی یعنی دا اصل د شی د مبارک ته لاس ورکی د چه معلومات ورکی چې دغه شی په ابتدا کې داسې دی وروسته بیا زنګ کوي وروسته بیا خرابېږي په هغه صفاتو نه دی موصوف په پای کې بیا دغسې کېږي مثلا تبخی دی اول خو داسې جوړېږي نوم یې تبخی دی بیا خلک دغه استفاده ځینې کوي ډوډۍ پخوي بیا وروسته زنګ کوي بیا دغسې کېږي بیا دغسې کېږي د سره سه در پایه پورې د ګرد وروښول نو هر لقب کو داد آن مبدل نشود آن کی جستن خوان او کاهل نشود ده مبارک چی هر لکه بر شول سوی دی
چې دغه ستا دغه چې دی اولاد چې دی دا څه شي دی؟ دا نیک دی، د نیکۍ څخه نو نه دی بدل سوی. یو څوک وایي چې دا خو کافر پیدا سوی دی، یا ده ته نیک ورښول سوی دی، ده ته اصل ورښول سوی دی، هغه به اصل ته ځي، د هغه څخه نه دی بدل سوی. چې بد ورښول سوی دی هغه بد یې اصل دی، دی یې ښوالي ته نه ګوري، ابتدایي ښوالي ته. هر لقب کو داد ان مبدل نشود، هر لقب چې ورکړی دی د هغه څخه تبدیلي نه ده سوی. چې دغه شی چې دی دا موټر چې دی دغه نه کار کوي، د دغه په هاخوا کار نه کوي، ده ته مبارک ته ورمعلومه ده چې دا دغه نه کار کوي، د دغه په هاخوا بیا هیڅ کار نسي کولی. هر لقب کو داد ان مبدل نشود، ان کې جستش خواند او کاهل نشود. چې ده مبارک ته ورښول سوی و چې دا جست دی، بیدار دی، په جن به خبر وي، داسې به وي، هغه بیا کاهل نه ګرځي، د چې هغه اصل د شي ورښولی دی. ان کې آخر مؤمن اس اول بدید، هغه چې په آخر کې ایماندار ګرځي د مبارک په اول کې لیدلی دی چې دا ستا اولاد چې دی دا ایماندار دی. په دغسې دغسې ایمان به دی موصوف یې، دغه په ایمانداري کې چې ستا په اولادو کې د پلانکۍ سړی دغسې پیدا کیږي، دغسې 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 سړی دی، او په دغسې ایمانداري باندې دی موصوفه دی. دی نو اول ته نه ګوري چې دا خو نو کافر دی یا ګمراه دی، هغه اصل کې ګوري چې دی قبر ته وصل کیږي، ځکه چې په حدیث شریف کې هم راغلی دی چې هغه څوک چې څنګه په آخر کې ژوند کوي هغسې په قبر کې، او څنګه چې په قبر کې هغسې په حشر کې. ان کې که څوم هغه استثنا لري، ان کې آخر مؤمن اس اول بدید، هر کې آخر کافر او راشد بدید، هغه چې په آخر کې کافر وي هغه د ته ښکاره شوله. نو هر کې آخر بن بود او مؤمن اس، هر کې آخر بن بود او بیدین است. او د دغه ځای څخه مولانا سه دا خو یې د ده کمالات ذکر کړلی، یو څه نور هم ذکر کوي. وای ار کې آخر بن بود او مؤمن است، د یو قانون ذکر کوي. وای هغه څوک چې آخر بن وي هغه ایماندار دی، کامل ایماندار هغه دی چې دی ته آخر د کار ور معلوم سي. لیکن آخر د کار په اولی نظر کې ده ته نه معلومیږي، چې دی فکر او غور او داپش کې وکړي. انبیاء کرامو ته خو چې ور معلوم سوي دي، هغه خو هبتن ور معلوم سوي دي. کومل هر ولي ته نه، کامل مکمل ولي ته چې ور معلومیږي، چې دی فکر پش کې وکړي، هغه آخر ورته معلومیږي چې دا به په آخر کې کمالدار یي. نو ځکه دی بیا خپل کیفیت ورسره کوي، چې په آخر کې هېڅ شی نه دی، هغه سره بیا بل کیفیت کوي. نو هر کې آخر بن بود او مؤمن است، کامل ایماندار هغه دی چې آخر بینی لري. یعنې دا غور او فکر په هر شي کې باید سړی وکړي. یو خو دا عامه معنا ده چې سړی په هر کار کوي د هغه کار آخر ته به ګوري چې د دغه نتیجه به څه شي. دا خو دا زموږ تاسې دپاره یو د کومل اولیاء کرامو دی چې هغه خلکو ته ګوري، دا د ده آخر کیفیت او د ده په استعداد ده ته معلومیږي. چې معلوم سو نو هر کې آخر آخر بن بود او مؤمن است، هر کې آخر بن بود. آخر خو هغه ځای ته وایي چې دا حیوانات د هغه ځای څخه خوراک کوي. نو هر کې آخر بن بود او بیدین است، څوک چې دغه ظاهره دنیا ته ګوري هغه بیدینه دی. چې آخرت ته والآخرت خیر و ابقا، چې آخرت ته یې کتل هغه بهتر دی او ښه دی، باقي دی. او څوک چې دنیا ته ګوري هغه بیدی نه دی، یا دا معنا ده، یا دا ده چې په هر عمل کې چې سړی پای ته د کار ګوري دغه لوی کار دی، نه دا چې پای ته د کار نه ګوري، آخر ته ګوري، دنیا ته ګوري. دا خو بیدی نه ده، چې دا خو دنیا زه حاصلوم، نو د دنیا په پای کې خو تا ته بیا دغه دغه سزاوې درکول کیږي، دی هغه ته نه ګوري. یا دا معنا ده، یا هغه معنا ده، یا د کامل مکمل اولیاء کرامو ته ارشاد دی، هر کې آخر بن بود او مؤمن است، کامل ایماندار خدا دی. لکه آدم علیه صلات و سلام د برکات څخه چې ده ته دا ور ورسېږي چې دی د هغه وروسته خلق د ده تابعدار خلق د هغو کیفیات ورته معلوم سي. هر کې اورا مقبل و آزاد خواند، او عزیز و خرمدل شاد ماند. هر کی اورا مقبلو آزاد خوان، وای هر اغه چال هر کی هر اغه څوک اورا مقبل و آزاد خوان،
چې دته مقبل او آزاد ویل سوی وو. او عزیز هغه معززه ګرځېدلی دی، خوشحاله ګرځېدلی دی، دلشاد ګرځېد پاته سوی دی. نو علمی هر چیزی تو از داناشی نو، سر اسمی علم الاسناش علم الاسماش نو. دی مبارک البرت مرت ارشاد کی چه علمی هر چیزی چه معلومات ده هر چی چه کهیتا از داناشی نو. ده چه سخه واوره؟ ده پوه سری سخه اوره، ده دانا سخه اوره. لانیورت ذکری آدم و عارف ده انبیه اکرامو ده خبرو سخه چې په قرآن کریم کې سوي دي، د انبیه کرامو د خبرو څخه یا دغه رقم د عارفانو څخه ته خبرې اوره. دا نه چې د هر یوه خبرې ته اوره، ځکه چې د حصولې دپاره، د کیفیاتو د اصلي د حصول دپاره کامل مکمل ته لاړ ضروري دی. نو علم هر چیزی تو از داناشی نو، علم ده هر شي چې ته معلومات حاصله. امام رباني صاحب مبارک فرمایي چې یو سر الا الله دی، یو سر فی الله دی، یو سر عن الله دی، یو سر فی الاشیاء دی. سر عن الله مع الله او سر فی الاشیاء. هلته دی مبارک په څلورم سر کې بیا دی بیان کی چې سر په اشیاءو کې څه شته وایي. دا خو د مرجعینو اولیاء کرامو څه شته حصه ده، دا نور اولیاء کرامو حصه نه ده. نو علم هر چیزی تو از داناش نو، علم ده هر چیزی چی تحصیله یه ده داناس خیاصل که حجی شریف که موایی دست روایت صفا ترمیز شریف که چی تا چی ده افساد شخه علم حصیله فنظر امن تا خوزو وی تا وگور آغا چی تا آخذ که ده آغا سخه ده علم چی ده سنگ سلی نی چی ده ده تاثیرات پر تاول ویرجه که کامل سلی و ده کمال تاثیرات پر تاول ویرجه. نو علم هر چیزی تو از داناش نو، سر اسمی علم الاسما شنو. نو سر دا علم الاسما، سر اسمی سر دا اغا نامه چه علم الاسنا اسما چه مر آدم علیه صلاة و سلام تا تعلیم دا اسما ور کری دی. نو آدم علیه صلاة و سلام مبارکو دا دنیا چه رخصت سو بل پیغمبر دی بل دی، دا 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 که پیل خبال اولادو کی پات دی، دا تعلیم دا اسماو چې دی خو په ده اولادو کې پاتې دی. نو تا هغه خلک پیدا که چې پر ده باندې ظهور د دغه شي سوی چې علم الاسما ده، تا ته به هم د هغه متعلق یو څه معلومات درکول سي. نو اسمی هر چیزی بر ماظاهراس، اسمی هر چیزی بر خالق سراش. وای اسمی هر چیزی، نوم د هر شي چې دی موږ ته خوشکاره دی، چې دې ته لرګی وایي، دې ته اوسپنه وایي، دې ته منګی وایي، دې ته تبخی وایي. نو نوم د هر شي چې دی هغه خو موږ ته ښکاره دی، چې دې ته دا وایي، دې ته دا وایي، دې ته دا وایي. نو اسمی هر چیزی، نوم د هر شي چې دی پر ذات الهی جل وعلا، یعنی پیش حق دیگر. اسمی هر چیزی بر خالق پر آغا چابانی چی پیدا کون که دی آغا پت دی چه اللہ تعالی پیدا کردی دی، اللہ تعالی پا نیز دی نم چش دی. اوز گواری او سالی دی زمور پا نیز کافر دی، زمور پا نیز چش دی. اوز نو دا اللہ تعالی پا نیز چش دی، اللہ تعالی که آغا پا مومن سر لکلی و دا ایمان دار گرسی. اللہ تعالی مومن بولی مولی چش بولو، مولی کافر بولو. گواره نو اسمی هر چیزی بر خالق سراش پر ذات الهی جل وعلا سره پټ دی. هغه په علم آدم الاسما باندې حضرت آدم علیه السلام ته ورښولی دي، اصل شی یې ورښولی دي، پروات یې نه دي ورښولی، د هر شی هغه اصل یې ورښولی دي چې دغه او ستا اولاد دی دغه اصل دی. اوس د دې مبارک مثال وایي. نیز یې موسی نامې چوبش بود عصا. نبی حضرت موسی علیه السلام څخه چې پوښتنه وکړه، ما تلک بیمینک یا موسی، سورة طه کې ذکر نی، ولی حضرت موسی علیه السلام لستا په لاس کې چشتی، قال هی عصایا اتوکو علیها، ول دا خو یو لکړه زما ده، زه پر دې باندې چشې کوم تکیه کوم. ګوره ده مبارک لکړه بلله، چا لرګی بلی موسی علیه السلام، زه چې الهي چشې بلل ول، یا دا اجدها ده، دا چشې نه، دا لرګی نه دی، دا اجدها ده، غلبې ده. ټوله ستا دشمنان به د
دغه لکړه دغه اجدها خوري تبا کوي مې نو نيز موسی نامې چوبش بود عصا په نيز موسی عليه السلام نوم د هغه لرګي عصا و او خو له شعیب عليه السلام سره هلته په اخونه کې لرګیان پراته و د مبارک ورته یو لرګی واخه چې د پسونه پیایه نو لا یو لرګی شی چې درسره یې دی مبارک چې ورغی په لرګو کې دغه لرګی ورته راپورته شو بعض وایي دا حضرت چې آدم علیه الصلاة وسلام د جنت څخه راوړی نو د ده مبارک په لاس کې خدا عصا وه نیز دی خالق په نیز د خالق د پیدا کوونکي د دغه لرګي بود و نامش اژدها نوم یې څه شه وه اژدها وه نو هغه ورته وویل الله تعالی ولیاچې وغورځوه چې دا څه شي ګرځي وروسته چې ده وګرځول هغه اژدها وګرځېدله بل مثال وایي نو دا نومان پارک لري هغه چې د ذات الهي په نیز وي آدم علیه السلام چې اصل وښودي وه ګرده او د ده تعلیمات اصلي تعلیمات وه وای بود عمر را نام اینجا بت پرست نبی علیه الصلاة والسلام په ابتدایي مراحلو کې د نبوت د حضرت عمر رضی الله عنه نوم دلته څه شی و بت پرست و لیک مؤمن بود نامش در الست په واده کې د انستو دی مؤمن ګرځېدلی و آدم علیه السلام ته چې ورښولی و په مؤمن یې ورښولی و چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنه به مؤمن وي دلته یې په مؤمن ورښولی و لیکن زموږ په حضور کې څه شی و د صحابه کرام په هغه زمانه کې ابتدایي مرحله کې دغسې و ګوره خو دا فرق لري آن کې بود نزدیک ما نامش منی پیش حق این نقش بود با منی وای آن که بود نزدیک ما هغه چې موږ ته نږدې وي چې ډېر رانږدې وي نوم دا شي څه شدی مني دي چې دا مني دي یوسف پوښتنه درڅه وکړي دا څه شي ته وایي مني دي پیش حق په حضور کې د ذات الهي این نقش بود کې با مني چې دا به نقش وي سره د څه شي با مني سره د زما یعنی انساني معیت داری به حضرت حق سبحانه وتعالى زمور پنیز خدا منی د ذات الهی جل والا پنیز یو نقش مسلم کامل مکمل ولی چې دا وز ما سره دا سی ولی چې با منی چې هغه وز ما سره الان کې زمور پنیز دا منی دی د ذات الهی پنیز دا کامل مکمل ولی هغه ولی چې الله تعالی ته مخی لانی ورته ذکر دی یعنی انسانی کی معیت داری به حضرت حق سبحانه و تعالی نو سوره چی بود این منی اندر آدم فیش حق موجود نی بیشو و نیکم وای سوره چی بود این منی اندر آدم وای سوره چی بود این منی اندر آدم وای پا آدم کی چی دا سره نو پیدا سوی دا سوره تی دا منی و فیش حق موجود نی بیشو نکم الله تعالی جل و علا په نیز موجود دی بیش و کم ندی سکه څنګه چې الله تعالی فرمایلی دی و آدم علیه السلام ته پر هغه شکل وي دی مبارک اخیر خبره کوي وای حاصل این آمد حقیقت نام ما فیش حضرت کان بود انجام ما وای حاصل این خلاصه ده حاصل کلام ده آمد حقیقت نام ما وای زموږ په حضور کې هغه حقیقي نوم یې دی چې دا تبخی دی دا پلانکی دی دا دادی پیش حضرت په حضور کې د ذات الهي کې آن بود انجام ما الله تعالی په حضور کې از موږ انجام ذکر دی نو مرد را بر عاقبت نامی نهد نی باران کو آریت نامی نهند مرد را و انسان لره بر عاقبت نامی نهند پر عاقبت باندې نوم ایږدي څه معنی چې انجام چې د دغه سړي به آخري انجام څه شي پر دغه آخري انجام باندې نوم ایښول کیږي صحیح نه باران کو آریت نامی نهند نه داسې نه ده باران کو پر هغه شخص باندې چې آریتن موږ پر هغه باندې نوم کښېږدو مثلا پر یو چا مو نوم د څه شي کښېښوه د سعید کښېښوه او هغه په انجام کې څه شي بدبخت دی نو هغه بدبخت اصل دی دا ستا پر نامه خو کار ونه شو دا ستا نوم چیش دی دا خو یو عاریت چی شی دی نو چشم آدم چون به نور پاک دید جان و سر نامه ها گستش بدید
قاضی ثناء الله صاحب رحمت الله تعالی علیه مبارک ذکر کړی دی چې علم آدم الاسماء كلها، چې دا الله تعالی جل وعلا فرمایي چې موږ ته ښوونه کړې ده آدم علیه الصلات والسلام ته د ټولو اسماو، د دغه اسما څخه مراد هغه اسما نه دي چې دا دنیوي اسما دي، دا چیر سوي اقوال دی وایي دا یو نه دي. نو څه شي دي؟ د اسما څخه اسمای الهیه مراد دي، چې موږ ده ته د اسمای الهیه او معلومات ورکړي دي چې هغه اصل د دا مخلوقات دي. دا خو یې مظهر دی، هغه ظاهر دا هغه اصل ظواهرو چې را اسما دي د هغو څه شي مشونه مو دوی ته کړې ده. نو څه معنا وایي؟ چشم آدم چون به نور پاک دید، جان و سر نامها گشتش پدید. دلته عمر لاندې ورته ذکر کی عبارت از اسمای الهیان که شخص مظهر آنا است. اوس وایي چشم آدم چون به نور پاک دید، سترګې د آدم علیه الصلات والسلام چې په نور الهي سره پاک نور سره لیدل وکړل، جان روح و سر نامها هغه اسرار د نومانو، اسرار هغه سر د نومانو، هغه پټ د نومانو. سر د نومانو نو څه شی دی؟ دا اصل د نومانو دی، اصل د مخلوقاتو چې اسماء الهیه دي. گشتش بدید هغه ټوله د تشکاره سو، چې د دغه اسم لاندې دغه تاثیرات دي، دغه مظاهر دي، دا ظاهر هغه مظهر دی. چون ملائک نور حق دیدند ازو، جمله افتادند در سجده برو. وای چون ملائک نور حق دیدند ازو، د مبارک جل وعلا چې الله تعالی را ښوونه کړې ده، دا د اسماء الهیه او ښوونه کړې ده. مخلوقات خود راغه د تاثیرات لاندې دي، مثلا صفت العلم دی د الله تعالی، دا د صفاتو څخه د الله تعالی یو صفت دی. د دغه صفت العلم معلومات یې ده ته ورکړی دي. په صفت العلم کې د الله تعالی دا ټول مخلوقات شته چې دا زید دی، دا بکر دی، دا بیا پیدا کیږي، داسې به لویږي، داسې به ځوانیږي، داسې به سپینږیری کیږي، دغسې به دی قبر ته ځي. نو دا چیرې؟ دا په صفت العلم کې خدا ګرد پراته دي. نو د مبارک هلته دې ته عیان ثابتان وایي، وروسته بیا راځي. نو چون ملائک نور حق دیدند ازو، ملائکه و چې د ده څخه دغه نور ولیدی چې دی په نور الهي سره لیدل کوي، او داسې نور چې ده ته د اسما و معلومات په دغه نور سره ورکول سوی دی. نو چون ملائک نور حق دیدند ازو، چې د ذات الهي نور ملائکو د ده څخه ولیدی، جمله افتادند نو ټوله ولویدلې در سجده برو، پر سجده کې پر مخ باندې ولویدل. دا د ده د ذات الهي نور ولیدې، یعنې د سجده و نور الهي ته کړې ده. ده چې نه ده کړې دی لکه هغه کعبه، اصل سجده خو ذات الهي ته ده، د هغه د امر اتباع ده، صرف دی اعتراف و. چون ملک انوار حق در وی بیافت، در سجود افتاد در خدمت شتافت. وای چون ملک انوار حق در وی بیافت، وای کله چې ملائکو انوار د ذات الهی په ده کې بیافت پیدا کړه. ګورې، یو صفت دی، بلبل صفت دی، بلبل صفت دی. نو هر صفت در تاثیراتو خدا مخلوق لاندې دی، هغه خو لاندې دی، هغه خو بیا بیان امام رباني صاحب مبارک ذکر کوي. لیکن دلته چې دغه ملائکه د څه پیدا سوي دي؟ د نور څه. د الله تعالی د څه پیدا سوي دي؟ د نور څه. او په نور کې خو خیره ده، دی هر څه کې. لیکن آدم علیه الصلات والسلام مبارک جامع و ټولو صفاتو لره، جمع کوونکی و صفات جمالي و جلالي لره، دی مظهر د ټولو صفاتو ګرځېدلی دی. دوی چې دغه نور انوارات ولیده، چې زموږ دا خو یو نور دی چې د نور الهي څخه پیدا سوي یو، په ده کې مختلف انوار دي. ګوره، انوار ده، جمع ده، نور ده. چون ملک انوار حق در وی بیافت، وای کله چې د ملائکو انوار چې صفات الهیه دي. نو قاضي ثناء الله صاحب د مولانا صاحب رایه سره یو ده. چون ملک انوار حق در وی بیافت،
کله چې ملائکو هغه صفات الهیه او تاثیرات په ده کې پیدا کړه، نو در سجود افتاد، په سجده کې ولویده و در خدمت شتابت، او د ده په خدمت کې تلوار وکی ګرد ورته حاضر سوې چې هر کم چې ته وایې هغسې به کینې. دی مبارک فرمای این چینین، نو دا جته مهاله چې دا سجده د عبادت نه وه، بلکې دا د ده د تعظیم و د احترام وه، او دا پر مخ باندې لویدل. هغه بعضی وایي امام بغوي صاحب هم فرمایي، او دغه رقم مظهري صاحب قاضي ثناءالله صاحب هم فرمایي چې دا سجده داسې نه وه چې دوی پر مځکه سر کښېښاوه، مازې سر ورته کښته کړي، دا سر کښته کېدل زموږ په شریعت کې ممنوع وه، هلته نه وه. خو خیر، به هر حال دا د عبادت سجده هم نه وه، دا د تعظیم و د څه شي وه، د عزت وه، چې الله تعالی تاته څونه عزت درکړی دی چې چې د ټولو صفات جلالي او جمالي مظهر ګرځولی. نو ملایکو خو هم د نورو څخه پیدا دي، هغه په ده کې څه شي کړله، احساس یې وکړي، نو پر سجده ورته ولویده. چون ملک عرشه این چینین آدم که نامش می برم، گرسیتایم تا کیامت کاسرم. این چینین آدم، دغسی آدم علیه صلات و سلام، که نامش می برم چه زده ده نم اخلم وایمه، گرسیتایم که زده ده تعریف وکمه، تا کیامت کاسرم. در کیامت پوری چه زده ده تعریف پاتایست که ومه ده نخلاصی لی ده ده اللہ تعالی جل و علا ده سپاتو جلالی و جمالی یو مرکز ګرځېدلی دی چې د ده بیانات ته ایسته کومه در آخرت در ورځې پورې دا بیانات یې نه خلاصېږي. لیکن د هغه سره سره این هما دانس و چون آمد قضا، دانشی یک نهی شد بر وی غطا، که ای عجب نهی از پی تحریم بود، یا به تاویلی بود و توهیم بود. بس ببرم.